السلام علیکم دوستانو د وته پښپا د یو کارو کې خدا بدرنا ځان قربان کړی غواړی چې تاسو هم خبر شي چې دا کم کار دی ویډیو تر اخر وګورئ چې پوره خبر شي او د ویډیو شروع کیدو نه مخکې زما د هغه ملګرو نه خواست یې څوک چې زموږ په چینل باندې نوی دي مهرباني دې وکړي چې زموږ چینل دې سبسکرایب کړي او په خوا کې ورسره د ګنټۍ نښه هم وښي دوستانو موږ کوشش کوو چې موږ په دې چینل کې تاسو سره دغه رنګې مهم معلومات شریک کړو چې تاسو ترنه ګټه ترلاسه کوي نو هم دغه رنګې یو مهم معلومات درسره شریکوم دوستانو نکاح په اسلام کې ډیر برکت لري حتی چې خپلې ښځې سره کوروالې کول هم په عبادت کې حسابیږي خو بیا هم بعضې خلک دغه رنګې وي چې هغې خپله ښځه صرف د شهوت یو شی ګڼي دوستانو دغه سی نه ده بلکې دا یو جهالت دی او ځینې خلک دغه رنګې وي چې د واده په شپه خپلې ښځې ته روب ښایي د دغسې خلکو دا سوچ وي چې ښځه به د دې ټول عمر غلام وي خو دوستانو دغسې نه ده ښځه هم د مینې ضرورت لري ولی چې هغې خپل کور بار پلار مور ورور خور ټول تاسو دپاره پریښې وي او هغې دغه سوچ لري چې خاوند به دې سره مینه کوي دوستانو اسلام موږ ته هر څه ښولي دي که په هغې عمل وشو نو یقین لرم چې ستاسو ټول عمر به د بچاهانو په شان تیریږي هغه کار چې ټول عمر به ستاسو ښځه ستاسو تابعداره وي هغه دا دی چې کله تاسو د واده په شپه کمرې ته لاړ شئ نو اول به تاسو دوه رکعته لمونځ وکړئ تاسو به مخکې ودرېږئ او خپله ښځه به ځان پسې ودروئ چې دغه رنګ یې وکړئ نو تاسو به ټول عمر د خپل ښځې امام یئ دوستانو کله چې تاسو داسې وکړ نو یقین سره درته وایم چې کله به هم ستاسو جون کې دغه رنګ یې وخت نه راځي چې تاسو به تینا سر وټکوي او دوستانو هغه څوک چې څوک تاسو ته د مزو خبرې کوي هغې ستاسو جون بربادوي نو د داسې قسم خلکو نه ځان وساتئ او زموږ نننۍ ویډیو د ویډیو باره کې څه نظر لرئ موږ سره په کمنټ کې ضرور شریک کړئ د بلې ویډیو په لوی لاس پارم د لوی خدای په امان.